السلام علیکم ملګرو، زیم کفایت الله او تاسو ګورئ کفایت پښتو ټیک. ملګرو امید لرم چې تاسو به ښه یې. ملګرو نن ویډیو کې به زه تاسو ته په موبایل کې یو داسې درې ټریکس یا چیزونه ښیم چې هغه به ستاسو ډیر په کار راشي. د ټولو نه اولنی ټریک به تاسو ته زه ښیم په یوټیوب کې، بیا به زه تاسو ته ښیم په پلی سټور کې، او دریم نمبر ټریک چې دی هغه په فیسبوک کې دی. ملګرو نو ملګرو ویډیو شروع کړو نه مخکې برای مهربانی دا چینل لسروم سبسکرایب کړئ کو تاسو غواړئ چې دا شنه خپل ویډیوګانو موږ ته مخې ته راشي. نو مرګرو راځي د موبایل سکرین ته ولته ګورو چې دا ټریک څنګه دی. نو مرګرو زه راغلی ما د موبایل سکرین ته او دلته اوس ګورو د ټولو نه اول منګه کولاو هو یوټیوب. مرګرو کله چې تاسو خپل یوټیوب کولاو کو په دې کې به تاسو خپل آی ډی وي. دا آی ډی چې لپاسه کوم آیکان دی دا به تاسو دا شانتي کلیک کړئ. مرګرو کله چې تاسو دا کلیک کوو تاسو لاندې سیټینګز لیدې شئ. سیټینګز ته چې تاسو کله مرګرو رالی نو تاسو به دلته جنرل کلیک کړئ. جنرل کې به کته مرګرو تاسو دلته راشئ، تاسو دلته کتلی شئ ریسټرکټډ موډ. مرګرو د دې موډ نه څه مطلب دی؟ د دې موډ نه دا مطلب دی مرګرو کو ستاسو موبایل چیرته ستاسو ماشوم استعمالوي نو په دې یوټیوب کې به هغه ته هغه قسمه ویډیوګانې نه راځي، څه خرابې قسمه ویډیوګانې یا داسې قسمه ویډیوګانې چې هغه د غټو دپاره وي او د دوی ذهنونه خرابوي. یعنی میچور کنټینټ تاسو بیا نور په خپله ځانه پوهیږي چې څه قسمه کنټینټ نه زما مطلب دی. نو هغه قسمه چیزونه به تاسو په موبایل کې ماشومانو ته نه راځي کله چې پیدا موډ تاسو آن کړئ. ملګرو دا موډ به تاسو دغه شانتي آن کړئ. ملګرو سره ځو دویم نمبر ټریک ته خپل. هغه دی ملګرو تاسو به خپل فیسبوک کولاو کې مرګرو تاسو کله فیسبوک کولاو کو مرګرو تاسو اکثر کتلی وی چې موږ ناڅاپه فیسبوک کولاو کو موږ د سيزي کې ناس یو چې مشرانی آفیس یې سيزي کې او په دې کې پر فیسبوک کې چې کوم ویډیوګانې مرګرو تاسو به کتلی نو هغه اټو پلی کیږي. مرګرو تاسو کته شي دا ویډیو د ګوره تاسو کته شي چې دا اټو پلی دا ادي باندې ناڅاپه موږ په سيزي کې ناس یو مشرانی بلچو کې او ناڅاپه د تیز اواز شي نو ټول ماحول خراب کې مرګرو. د دې د بشکرو نه مرګرو تاسو به حسابو کې مرګرو دا زما زه فیسبوک لایټ استعمالو ما د فیسبوک لایټ او د فل فیسبوک چیرې د دوړو یو پشان چې دینو مرګرو دا سیټینګ دی. مرګرو تاسو دلته دا ګټ کته شي دا به تاسو دا سی کلیک کړئ. مرګرو بیا به پدې کې تاسو سیټینګ وګورئ. مرګرو سیټینګ ته چې تاسو کله رالی مرګرو دغه چې دینو دا سی یو شانی سیټینګ دی دا په یوټیوب فل ورژن باندې دی دا په لایټ باندې دی. مرګرو تاسو میډیا لیدې شئ. میډیا چې تاسو کله کلیک کړئ مرګرو نو پدې کې تاسو دلته نورم خپل سیټینګ کولای شئ چې تاسو وی فوټو کوالټي های لو میډیم وغیرہ به دا شنه ویډیو کوالټي. خو زمونږ مین مقصد چې دی کوم مرګرو اټو پلی اپشن. مرګرو دې کې تاسو رس درې سلور وړ اپشنز دي ان موبایل ډیټا ان وای فای ان وای فای اونلی نیور اټو پلی ویډیوز. مرګرو نو ټولو نه اهم چې کوم دی مرګرو هغه نیور اټو پلی ویډیو دی. مرګرو دا چې کوم کله مونږه د شي انیبل کو تاسو به کته شي مونږ به بیک راشو خپل ویډیو سیکشن ته به مرګرو مونږه بیا راشو وستاسو کته شي چې دغه ویډیو غانی دی. مرګرو اوس دا بالکل چې څو دا مونږه مرګرو دغه شانتي کلیک کړی نه مرګرو نو دا خود به خود چی دینو دا ویډیو غانی نشي چلی دی. دا ګوراله او چلی دی چې کله مونږه دا کلیک کو مرګرو اوس راځو خپل دریم نمبر ټریک ته. هغه مونږ خپل پلی سٹور کولاو کو مرګرو کله چې مونږ پلی سٹور کولاو کو په دې کې چې موږ تاسو کوم آی ډی وی دا غي به دا آیکن تاسو دغه شانې کلیک کړئ. مرګرو به تاسو دلته راشي سیټینګ لا سیټینګ ته چې کله تاسو راځئ مرګرو تاسو به جنرال کلیک کړئ. جنرال چې تاسو کله کلیک کو مرګرو تاسو به کته دلته ویخته راشي فیمیلی یعنی پیرنټل کنټرول پیرنټ گایډ دا به تاسو دا شانې کلیک کړئ. مرګرو اوس مرګرو تاسو دلته کته شئ چې د دې ټریک څه مقصد دی. د دې ټریک هغه مقصد دی مرګرو کو چرته تاسو موبایل تاسو ماشوم استعمالوي بلاسي ام میچور کس استعمال وینو هغه با په دې کې چې کم یادسي سه خراب اپلیکیشن زی یادسي اپلیکیشن زی چې ګیمونو والدي او د لسو کالو یا د وو کالو د تو کالو ماشومانو نه د سیوا عمر د پاره دینو هغه تاسو دلته خپل سلیک کولای شئ. مرګرو تاسو د فیملی کنټرول چي دی مرګرو دا به تاسو د قشانتي کلیک کړئ. دا چې کله تاسو کلیک کو مرګرو نو پیرنټل کنټرول تاسو لیدې شئ. پیرنټل کنټرول به تاسو په دې باندې آن کړئ. دا چې کله تاسو آن کول مرګرو دلته به تاسو یو پین غواړي تاسو له یو پین ورکولای شئ 4321 دا له زړه قشانتي ورکو مرګرو بیا کنفرم کوم 4321 دا چې تاسو کله کنفرم کو مرګرو نو تاسو دلته کته شي چې الاو انکلودینګ اوس دلته و مرګرو تاسو وګورئ چې تاسو ماشوم د څو کالو دی. نو تاسو ماشوم د دریو کالو نه والا د اتلسو کالو پورې نو یعنی عام طور باندې مونږه د وو کالو ماشوم د پاره دا موبایل زمونږه استعمال نو دا به مونږه سی کلیک کو انډرستود به مونږه وو بیا به مونږ دا سی سیو وو. نو ردې سره به مرګرو دا کاروشي چې په دې کې څه قسمه داسې د ګیمونو لري چې هغه د غټو د پاره دی نو هغه به په دې کې ناراضي. مرګرو دلته زوس وهم پپ
جی مرګر پب جی چې ما کله کلک کو مرګر نو تاسو به دلته ګورئ چې پب جی بالکل نشته ګورئ پب جی نشته ولې چې پب جی گیم چې دی نو هغه د غټو د پاره دی نو دغه شانې په دې طریقې سره تاسو خپل ماشومان د غلطو گیمونو نه د غلطو اپلیکیشن نه بندولی شئ.